Welcome ji, welcome to Marwat Village Food and Life. Charanga yo ټول شیو ان شاء الله چې شبایو الله دې دلته دغه سړو علاقو چې خپل یو کور درکې امين. شاده وګورو دا ابټاباد دا غرونه دا خوږ د لمر. تاسو وایي چې لمر دا ته خوږ دی وایي ځکه چې زه حیران یم چې لمر نه ګرمي نه په دې سوچي نه په دې خولې کوي بیا دې ته به خوږ نه وای په بچ ورته زه نن پخوم فروټ ټرایفل. تاسو به وایئ چې فروټ ټرایفل به څه شی خو راځئ چې زه ترې وښیم. دا عام یو شی ده خو بس انګریزان د نامونو ورته ورکړي بیا موږ وایو که دا به داسې ګران شیان یې پښتنوال. دا ګوره پاس موږ کور چت په کرایې مو چې نیولی ده دا مو ګاونډیان دي ادا یې موږ ول ده خو دا یې مالک مکان ها ده. دا ګوره فروټ مې کټ ته دی چې دا شفتالو سیب کیلا ناشپتی بل پنځه ولل بس ما چې راوړل پنځه فروټ ولل بس دا د ابټاباد چې میندېږي دا د موږ په لبه نه میندېږي خو بیا تاسو چې کوم فروټ راشه خو ستا دا سیبونه به کیدای سي بلکې ټول موږ مروت ماشاءالله اوس ډېر مخته دي. شاید هم داس واړه واړه کټ دي اوس مې راوړل کچن ته اوس په دې نه موږ جوړوو بس دا مې کټ دي او دې ته به جوړوو کسټرډ چې پیرنی موږ مروت ته یې فیرنیټس. دا کسټرډ دا یو بنانا فلیور دا بنانا وال دا کیلې وال یو د سټرابري وال یو ونیلا دا به دې ته وایي کریم خو دا بلایي یعنې خو دا که تاسو تر نو به دا ما ورچو موږ سره ستا دا موږ کار به مار واخیستل بس زه چې کوشش چې شای ای به یې راسې جوړوم چې نه به یې نه ورچوم ځکه چې اویلیبل ریسورسز استعمالول پکار یې ورته وګورو چې یې نه تر سره ته ناست دی چې زه به دا پسې پخوم چې دا مې ټوله نه ویل چې مې چې راواخیسته دا کور جوړل اوس ما داسې لږ جوګاړ په وکړم لږ به بدل سي شاید دا به ښودو چې داسې کسټرډ تاسو درځي مکس کې ورته ښودې ودلې ورته نورې ورته پخې کې بیا صرف بس ور واچوه چیني به ور واچوه بیا پنځه شپږ منټه پوخ بس بیا کسټرډ تیار دا خو تاسو کړاشو ته به ورځي هر چا ته ورځي دا لاړې چیني یا کسټرډ اوس بیا 7-8 منټ پخوو چې ښه مزدار پوخ سي ټینګ سي بیا به سړو فروټ باندې بیا ورچو بس دا څه فروټ ټرایفل دی د انګریزانو وایي فروټ ټرایفل. خلک کیک ورچوي آیسکریم او وغیره خو موږ سره نسته نه کیک سته نه آیسکریم سه اوس بیا موږ داسې جوړو دی دا مطلب نه ده چې شا نسته اوس بیا موږ نه پخوو نه زه وایم چې زه خو بیا پخوم چې رنګې بس چې هغه ځای کوي چې خلکو ته وتایي چې هغه ما فروټ ټرایفل پوخ ته چکله مې ده تاسو یې دغه پر پوخ کو خامخې چې موږ چکله ده چې که تاسو کړه دا مې ګوره سوړ کو اوس مې دې ته ور واچوه مکس به کړو فریج چې به چیږدو بس که تاسو کړه نوره میوې لا فروټ نه و مېلمنو ته مو جوړاو بیا خو صحیح دی بیا دغسې چې کوم فروټ یې وراچوو کیله وراچوه سمونه وراچوی سو نوره شي چې شی سوای ګنډېري له مالټې نه سې وراچوی موږ په له خو داسې ښه مېلمنۍ ورسره میوه راړئ خو کله کله داسې چې ګنډېري به ته راړې مالټې بیا تاسو دوه ګنډېري ورته پسې ودرو چې تا موږ ته ګنډېري راوړي دي چې اوس موږ دغه چې ته ودرو چې سلامي ورته وکړي شا داسې ګپ دا مې پاس په واچولی کجوري اوس یې فریج ته وړم چې سوړ سي ګنټه دوه بیا په چېږدو چې ښه مزدار سوړ سي دا مو فریج ته دالې مه ګورو دا د عید ورې واچئ دا څه 2 غنټو بعده داسې مزدار سوړ زبردست چا صبر نه ورته کېږي ټول ورته ناست دي بس زه اوس سره خورم سره مې خوښ څه نوره خو په ژړېدا په کوکینګ اوکې جی الله حافظ.